السلام علیکم ایم ڈی کیٹ سٹوڈنٹ سپانا یو ډېره هم خبر په ټویټر باندې پبلش شوې ده. پی ایم سی ایټا ایم ڈی کیٹ ایرریګولریټیز. ټوډے این امپارټنټ هیرنګ واز هیلډ ان پشاور های کورټ ریګارډنګ ایم ڈی کیٹ آن وچ دا کورټ آرڈر دا پی ایم سی اینڈ ایټا اتارٹیز ٹو فائل دیئر ریسپانسز بائی ٹمارو. Further hearing adjourned till tomorrow. And then Peshawar High Court chikam de hai ke the MDCAT contest chashiyo no dari regularity khilaf case studentano jama kade de. Yau case ho de regularity khilaf de bal case ke da الیکٹیو سبجیکٹ مارس خبره ده. نن 3 بجې په هغې لږ غونته بحث وشو او په هغې کې پشاور های کورټ چې کوم جج صاحبان دي هغوی پی ایم سی او ایټا حکام ته آرډر ورکړو چې سبا پورې خپل جوابات جمع کړي د دې اعتراضونو. مزید سماعت به سبا کهیر بیا 3 بجې کیږي او دغه شان بل ورځ هم په بل کیس باندې به هیرنګ کیږي او د پنجاب سټوډنټان چې دي هغوی لاهور های کورټ کې کیس شروع کړی دی او سبا بل ورځ کې به سن های کورټ کې هم د پی ایم سی خلاف کیس دا به جمع شي. لحاظه اگر چې پی ایم سی اعلان کړی دی چې نن 12 بجو نه پس اینی ټایم مونږ ریزلټ ډکلیئر کولی شو خو چې د عدالتونو مسله نه پکې نو شاید چې هغې دا خبر کړی دی خو ریزلټ نشي اناؤنس کولی ځکه چې ریزلټ پشاور های کورټ هم دغه کړی دی سټے کړی دی او د هغې نه علاوه لاهور های کورټ به هم آرډر ورکړي. نو اگر چې ټویټر باندې او دارنګې فیسبوک باندې یوټیوب باندې بعضې خلک وایي چې نن شپې نه یا سبا به ریزلټ اوروري شي خو بعضو لیکلي چې د قابل اعتماد ذرایعو نه پته لګېدلې ده چې پشاور های کورټ سبا خپل فیصله ووري نو د هغې نه پس به بیا پی ایم سی ریزلټ چې دی هغه به ډکلیئر کړي که چېرې پشاور های کورټ ورته اجازت ورکړه. نو فی الحال پورې خبره دا ده چې لا هېڅ پته نه لګي چې ریزلټ سبا اوټ کیږي او که نه. د اوټ کېدو هم چانسز شته خو د عدالتونو د کیسونو په وجه د لیټ کېدو چانسز شته.